زکه بابا چلاسی رحمت الله علیه وی دا الله دا رحمت خبره کوي تیر شوی درس کې چې بمونګه د چلاسی بابا اشعار وی مونږ به چلاسی بابا الله دې په عمر کې برکت واچي او چلاسی بابا هغه زمون الله او وفات شو الله دې وتعالى جان خیسته کی نو بابا چلاسی وی دا الله تبارک وتعالى رحم و کرم ذکر کوي وی ډیر کریم او حیادار دی رب یادی حدیث کې راځي کنه ان ربکم حیی کریم یستحیی من عبده اذا رفع یدیه الیه ان یردهما صفرا الله ډیر حیاناک او کریم بادشاہ دی او د هغه بندن او ته حیا ورزي چې رب ته لاس پورته کړي او دا لاس وته خالی واپس الله ډیر حیاناک ذات دی چې لاس خالی نه واپس کوي ها نو بابا جی وی رحمه الله علیه رحمتا واسعتا وافرتا کاملا ډیر کریم او حیادار دی دی شرمیږي له هر چام چې واپس شي به مقصدا هر صاحب د التجام زدان وایم د زانا د قول مصطفی په حاجت کې حیران مشا دی الله حاجت روا ست حاجتونه دي کنه د چا د دنیا حاجت دي د چا بیماری دي د چا مشکلات دي د چا پریشانی دي نو په حاجت کې حیران مشا ټینشن وانه لې چر دا حاجت مې دی او دا پریشانی مې دی او دا مشکلات دي راته په حاجت کې حیران مشا دی الله حاجت روا په مشکل کې مې یریګا دی مولا مشکل کشا په مشکل کې مې یریګا دی مولا مشکل کشا ہر اشکال لروی حل خو ہر مشکل لروی حل خو ہر مرض لری دوا ہر مشکل گنا آسان تا رنتے اسی مشکل میں تمک دا ہر مشکل گنا آسان تا مایوسی نہ دا روا بحاجت کے روا نشتا غیر اللہ تا ندا رحمان بادشاہ شتا کنا تو ولی بل چاہتا را مدد چچگے وے بحاجت کے روا نشتا غیر اللہ تا ندا رب پسر باندے اولار دے تش رب تا پجڑا رب رحیم دے خم رعوب دے در پا درگر زی بیجا اولی کل یو درتانو کل بل دربارتا کل یو باباتانو کل بل باباتا رب رحیم دے ہم رعوب دے در پا درگر زی بیجا معتمد اولی پا غیری ناستے ولی پا ہوا زیاد لمور دا حدیث دے رب رحمت لری پتا زانتا مگو رکبہ دے تانا گناو نشوی نو بعضی وقت دا شیطان سڑی تا وسوسه واچی مڑا تا خوب بدعمل ازا بدا اللہ نواری اپا دے که شیطان دلو کی وی پوئی خواه اگا غالب شراب اسکل کنا نو زلی کی دو چی و تواب کما نو شیطان و تا وسوسه واچو لا کعبہ کس منہ سے جاؤ مگر نہیں آتی شراب دے اس کو نستواب کے سڑے را واپس شو اس دم دا سے خلقی یار جماعت ترازے گا نمو توایو یہ جی دیر بدھمالے منوزانا لبدی فکاری دو پلیت سڑے با جماعت کے سکو پیدا خواب پلیت دغل تا پڑیران کر سبیا نو غالب ویا کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب شرم تم کو مگر نہیں آتی دمو استازان بوے میں اسی منہ سے کعبہ جاؤں گا اپنے رب کو یوں مناؤں گا میں اسی منہ سے کعبہ جاؤں گا اپنے بگڑی میں یوں بناؤں گا اپنے رب کو رو رو کے میں مناؤں گا جب اخپل رب تورزم دا گناہ ڈھک تصورات میں گندا سوچنا میں گندا سترگے میں پا گناہ کا کڑے وگونا میں پا گناہ کا کڑا و بل چرتا بزما تک رب تا بزما اور رب بانے بزان پاکوما چرا وزا توبو باسما زان تا مگورک بدے کرم گور دا مولا گناہگار دے دعا نکی دغه سوچ دے دیر خطا تیرے زبا دمال زبا غوارم نا چا وطن کڑے پیدا دے چا دی تن کڑے پیدا سوک باران ورید اسمانا سوک پیدا کی دا غذا ہر نعمت بے لطلبا ورد اللہ رحمانیت اور رحمانیت ذکر کئی ہر نعمت بے لطلبا اللہ کڑے دے عطا تے پہ اولی بدگمانے راتوایا اے لالا تو اولی پا اللہ بدگمانے لالا دا غزوان دی سوئی زوان دی پا خالق دا دو سرا
لقرآن بے خبری لحدیث بے پروا جہال په خبرو هم پیدای هم شیدا دا اللہ دا معرفتا زکتی بے نوا زکتن زی پا مخا ای روان زک پشا پا دعا دیر خوشحالیگی رب یقین لرپا ما چی سوگنکلی سوالونا لاغیشی نارضا چلاسی الوی دریا دے باباوی چلاسیا لوی دریا دے رب دا جود و دا سخا الرحمن الرحیم